بسم الله الرحمن الرحيم نن غواړو زده کړو په ډیسکریپټیو سټاتستکس کې د پریلیمینری ټیسټ څخه نارمل ډیستریبیوشن په پوره او بشپړ توګه تر خپلې سیړین لاندې راولو. نارمل ډیستریبیوشن چې دی هغه د سټاتستیکل ډیستریبیوشن یو مهم ترینه جز دی چې عموما سایمیټریک بیل شیپ شکل لري. بیل شیپ څه مراد څه دی چې په یعنی هغه یو پیک نقطه لري د بیل په شکل بیا بیرته راکښته کیږي او همداسې په رایټ هینډ سایډ ته ځي شکل یې وروسته راځو تشریح کوو یې. په عموما په نارمل ډیسټریبیوشن کې دوه شیان ډېر مهم دي چې مشخص سي باید. یو ته چې هغه لاتیني ورډ دی، انفیکټ یوناني ورډ دی چې میو ورته وایي تاسې ویني مین، او بل چې دی هغه سیګما ده تاسې سیمبول ویني چې سټانډرډ ډیویشن ورته وایي. سټانډرډ ډیویشن وختي تر مطالعه لاندې یعنی وختي مو مطالعه کړي وو چې هغه د مین ویلیو یا د ایکس ویلیو چې کله راځي د هغه د ویلیو سره چې موږ کله د مین ویلیو ارزیابي کوو یا پرتله کوو د هغه ویریشن څه کړي موږ ته راښوي. په دا شکل چې تاسو ویني دا د نارمل ډیسټریبیوشن شکل دی. نارمل ډیسټریبیوشن چې دی درې برخې ډېرې مهمې پکښې شته چې یو یې 68% بلې 95% او درېیمې 97% آلموسټ. نو دا درو برخو باندې ویشل شوی دی. په نارمل ډیسټریبیوشن کې بل مهم بخش دا دی چې په کله چې په دې میډل بیل شیف کرو چې تاسو ویني په دې میډل برخه کې کله چې شی واقع کیږي دا معنی دا دی چې هغه ویریشن یا هغه ویریبل چې دی نارملی ډیسټریبیوټي نارملی واقع دی. که زه وایم چې بیوټي، که زه وایم چې انکم، او که زه وایم بلډ، نارملی د خلکو بلډ چې دی مثال فرضاً په دې اندازه کې راځي. او لیفت سایډ چې دلته تاسو ویني دغه منطقه ده دې ځای کې چې دی هغه یا اکسټریملی چې شوي د اب نارمل سچویشنس اوښتي وي. فرضاً که زه ووایم بیوټي دې ځای کې چې راشي هغه نارملی بیوټي ده، او که چیرې په لیفت سایډ کې راشي اکسټریملی اګلی، او که رایټ سایډ ته راشي نو اکسټریملی بیوټیفل. یعنی هغه چې دی بیخي پرسنټیج تاسو تر کول شوی دی چې د دې وزه لاندې تشریح کړم. لوړه برخه تاسو ویني 68% دا معنی ده چې ون سټانډرډ ډیویشن اف د مین څه دی په دې ځای کې قرار لري. مطلب څه میو ماینس سیګما او د میو پلس سیګما. میو چې دی مرکزی برخه د بیل شیف کرو چې نارمل ډیسټریبیوشن په کې قرار لري ده. یعنی په 68% کې چې هر ویریبل قرار لري هغه به مین ماینس سیګما او د مین پلس سیګما ترمنځ واقع وي. راځو اگزامپل یې راځو چې بیا به ورې مسله توګه تشریح کوو. 95% مراد دا دی چې مین چې نارمل ډیسټریبیوشن چې دی ابزرویشنز هغه د دوه سټانډرډ ډیویشن اف د مین کې چې څه قرار لري. مطلب مین ماینس 2 سیګما او د مین پلس 2 سیګما ترمنځ څه کوي قرار لري. تاسو شین لیکو ویني په دې منطقه کې قرار لري. او همدا شان کچیر 99% پاتې تاسو ګورئ 99.7 دین هغه بیا ابزرویشنز چې دي هر څه راکړي لکه مثلا بیوټي ویل هغه د درې سټانډرډ ډیویشن اف د مین کې قرار لري. یعنی مین ماینس 3 سیګما او مین پلس 3 سیګما په منځ کې څه کوي چې زرغون لدی کل تاسو ویني قرار لري. د دې تشریح چې د راځو اوس یو شی یا ساتي چې دا ټول رول یوازې د سټانډرډ ډیویشن د هر څه چې دا د نارمل ډیسټریبیوشن لپاره کاریږي. اگزامپل اخلو، فرضاً موږ وایو چې یو د امریکایي ښځو ډیسټریبیوشن اف هایټس موږ کړی دی چې هغه د 13 څخه تر 24 کلنې پورې دي. د هغوی مین موږ راایستلی دی چې 15.5 انچ دی، او سټانډرډ ډیویشن چې دی 2.5 انچ. د سټانډرډ ډیویشن څه مراد دا دی که چیرې دا ایکس بار یا می وبولو هغه 15.5 دی، که چیرې هر ویریبل موږ د خپل پاپولیشن سیمپل سره اخلو هغه که د دې سره موږ پرتله کوو نو 2.5% به چینجز په کښې کې یا په 2.5 انچه چینجز به یا ویریشن به د ایکس بار سره ولري. نو اوس راځو 68% زه غواړم پیدا کړم. مین بار چې دی 15.5 دی، نو موږ وایو چې 68% به که ون سټانډرډ ډیویشن غواړو پیدا کړو نو 2.5 به د دې سره ماینس کوو دا یوه برخه سي، بیا 2.5 به د 65
5.5 سره جمع کوو چې هغه بل برخه شي یو به 63 او بل به 68 انچ. موږ وایو چې 80% امکانات شته چې امریکایي ښځو قد چې دی هغه دی د 3 او د 8 په اندازه کې قرار ولري. تاسو دلته وګورئ، زه دلته تاسو ته وختي ګراف راوړم. یعنی 80% څه موږ سټانډرډ ډیویشن درلودی 2.5 او مین مو درلودی 15.5. نو 15.5 ماینس 2.5 چې همدغه نقطه ده 68% برخه ده، او 15.5 ماینس پلس 2.5 ورسره جمع کوي دا برخه راوځي. ناو که چیرې زه غواړم 15.4 پیدا کړم، 15%، نو زه دوه کې کوم، یعنی 15.5 ماینس 2، ځکه چې دوه سټانډرډ ډیویشن آف د مین قرار لري، دلته یو، نو په دوه کې ملټیپلای کوم چې هغه په دې کې ملټیپلای کړي، د دې ماینس کړي چې 63 راځي، بیا 65.5 پلس 2، بیا دوه ټیلي په دې کې ضربه وو دوه سټانډرډ ډیویشن، چې هر سره وته 68. یعنی 95% of American women have heights between 63 and 68 inches. اوس واړو که چیرې موږ پیدا کړو چې 99% سونه کیږي، نو هغه 58 to 73 دي. آی نشان کې دلته بیا 3 standard deviation value څوکو اچو، او په 2.5 standard deviation کې ضربو د مین ویلیو سره ماینس کوو، او بیت د مین ویلیو سره پلس کوو چې 58 او 73 انچ قرار راځي. نو تاسو ته دا معلومه سوله چې سټانډرډ ډیویشن موږ د څه لپاره کاریږي. دا رقم تاسو نور هم مثالونه انتقالولی سي او جوړولی سي چې نارمل ډسټریبیوشن د هغه لپاره استعمال سي، او په انفرنشل سټاتسټکس کې ستاسو لپاره په درد وخوري. راځو چې موږ ته په درد خوري. یو دا دی چې هر هغه اټریبیوټس چې هغه نارمالټی کې قرار ولري، موږ نارمل ډسټریبیوشن ټیکنیک کاروو. فرضاً که موږ وایي هایټ، ویټ، بلډ پریشر، بیوټي، آی کیو، چې بیخي اکسترا آرډینری کسان یا ډېر په لږ کسان پیدا کېږي چې هغه اکسترا آرډینری قابلیت ولري، او یا بیخي زیات ډل وي، نو چې دی هغه اب نارمل کې راځي. او نارمالټی کې چې دی یوژولي ټول هیومن بینګس چې نارمل کې راځي قرار لري. بل مهم دا دی چې کچيري ازمشن د مشترک کړل شوی په سټاتستیکس کې، نو موږ پارامټریک سټاتستیک تکنیک کارو. او کچيري ازمشنز نو وي ورکول شوی، نو نن پارامټریک ټیسټس کارو. مراد یې څه دی؟ په پارامټریک ټیسټ کې موږ وایو چې کله پاپولیشن ډاټا چې وي، د پاپولیشن ډاټا څخه هلته موږ ازمشن نیولی چې هغه پارامټریک وي. یعنی نو موږ وایو چې پارامټریک سټاتستیکس چې دی هغه ازمشن نیسي وټو د پاپولیشن ته، او نن پارامټریک ټیسټ چې دی هغه نه نیسي. د پارامټریک سټاتستیکس لپاره موږ ټیکنیکونه لرو لکه ټي ټیسټ چې د دې لپاره ښه مثال دی، او انووا انالیسیس اف ویریانس دی چې موږ راځو په اسپیسیس کې بیا کاروو. او د نن پارامټریک ټیسټ لپاره لکه کای سکوئر ټیسټ، فیشر اگزاکټ پروبابیلټی ټیسټ، مان ویټنی ټیسټ، ویلکوکسن سایند رینک ټیسټ، او کروسکل ویلیس ټیسټ، فریډمن ټیسټ، دا ټول د نن پارامټریک ټیسټ تخنیکونه دي چې په اسپیسیس کې بیا د خیر څه کړو موږ تر مطالعه لاندې نیسو. بل کوم دوه ټیکنیکونه دي د تر څو موږ په اسپیسیس کې وکارو، تر څو موږ معلوم کړو چې نارمل ډسټریبیوشن چې دی د بل شیپ کر قرار لري. یو ګرافیکل ټیکنیک دی چې د هیستوګرام له لارې موږ هغه ته نارمل کر ورکوو، هغه نارمل کر راځي، او بیا د هغه له لارې موږ نارمل ډسټریبیوشن پیدا کوو. دوهم تکنیک د سټاتسټیکل ټیکنیک په نامه یادیږي چې موږ راځو په ډسکرپټیو سټاتسټکس کې. د هغه سکیونیس، کورتوسیز، شفیر ویلک اینڈ کالموګرو سمرنیو، دا مختلف تخنیکونه چې عالمانو جوړ پیدا کړی دي، او هغه د اسپیسیس په ذریعه موږ کوو پیدا کوو، او بیا نارمل ډسټریبیوشن ویلیو سکو د فرست سټانډرډ ډیویشن، سیکنډ سټانډرډ ډیویشن، او تری سټانډرډ ډیویشن سکو پیدا کوو.